السلام علیکم ډیر فرندز نننۍ ویډیو وزستاسو لپاره جوړوم چې د جیمیل اکاؤنٹ په منګه څنګه ریکور کوو. عام طور باندې که موږ وګورو نو موږ چې کوم د جیمیل اکاؤنٹ جوړ کو بیا د هغې زموږ سره پاسورډ زموږ نه هیر شي نو د هغې ریکوري بیا موږ څنګه کوو. نو هغې کې ډفرنټ ټایپ یوز کېږي. په هغې کې څه چا خلکو 2 فیکټر اتنټیکیشن کوډ لګولی، چا په هغې کې پاسورډ داسې ورکلی چې هغه ته هیر شي. نو د هغې ډفرنټ ټایپس دی، ډفرنټ پروسس دی، په هغه طریقه باندې د جیمیل ریکوري کېږي. نو نننۍ ویډیو کې به زه ستاسو سره شیر کوم چې موږ د جیمیل اکاؤنٹ په موږ څنګه ریکوري کوو په ایزي پروسس باندې. چېرته هم مه ځئ، کاینډلی زموږ سره دا ویډیو پوره وګورئ. نو د هغې نه بعد به تاسو ډېر ایزي خپل جیمیل اکاؤنٹ ریکور کولی شئ چې په کوم جیمیل اکاؤنٹ باندې ستاسو څومره سوشل میډیا کنیکټ سي. په هغې کې فار ایگزامپل ټیک ټاک دی، فیسبوک دی، انسټاګرام دی، لینکډین دی، پینټرسټ دی، څومره سوشل میډیا اکاؤنټس دي چې هغه ستاسو سره کنیکټ دي په دغه جیمیل باندې او هغه ستاسو نه پاسورډ هیر شي نو د هغې ریکوري به موږ څنګه کوو. نو کاینډلی ځو ویډیو طرف ته. دا اوس زموږ سره یو ګوګل کروم چې کوم دی دا ما کولاو کو. نو په دې کې سمپل سټیپس دی. سمپل سټیپس کې فار ایگزامپل دلته زه په ساین ان باندې کلیک کوم. چې زه په ساین ان باندې کلیک وکړم نو دا به ماته ګوګل چې کوم ساین ان پیج دی هغه به کولاو شي. نو په دې کې زه خپل یو جیمیل اکاؤنٹ ورکوم. فار ایگزامپل ټیوبر ټیک دا جیمیل اکاؤنٹ ما انټر کوم. اوس په دې باندې زه په نیکسټ باندې کلیک کوم چې موږ ته پاسورډ چې کوم کالمز دی پاسورډ به راشي. نو اوس فار ایگزامپل دلته زما نه پاسورډ ایر دی، دلته زه ورکوم فار ایگزامپل سمپل پاسورډ ورکوم طاهر. دې باندې زه نیکسټ کلیک کوم نو دا ماته وایي چې یاره ستا پاسورډ چې کوم دی پاسورډ رانګ دی. نو اوس د دې د وجې نه موږ دا نشو اوپن کولی. د دې زموږ سره پروسس دا دی چې موږ په ټرای انادر وی باندې کلیک کوو. په ټرای انادر وی چې موږ کلیک کوو نو دلته زموږ سره 3 اپشن راکوي. چوز هاو یو وانټ ټو ساین ان، انټر یور پاسورډ، یوز یور پاس کی، ټرای انادر وی. نو په دې کې که موږ پاسورډ راکوو نو پاسورډ خو زموږ نه الریډي هیر دی. نو په دې باندې موږ په ټرای انادر وی باندې کلیک کوو. چې په ټرای انادر وی باندې موږ کلیک کوو نو زموږ سره دا اوس الریډي زموږ سره په بل موبایل کې اوپن دی. نو میسج راکوو چې چیک یور پوکو C75. نو هلته به ماته نوټیفیکیشن راغلی چې هلته کوم هغه موبایل ته ماته نوټیفیکیشن راشي. په هغه نوټیفیکیشن به زه کلیک کړم. هلته به ماته صرف 3 آپشن ښایي. یو به ښایي چې ډیوایس وینډوز نیر د کم ځای نه کم لوکیشن نه تا اوپن کو ټایم جسٹ ا منٹ ایگو. نو په دې کې به بیا تاسو 2 آپشن درکوي. په هغې کې به تاته وایي چې نو ډونټ الاو. که فرض که دا ایمیل ستا سره نه وي او بل څوک دا دغه کوي نو نو ډونټ الاو به یې کوې. که فرض که ته په خپله د دې ایمیل ریکوري کوې نو یس اټ از می په دې به کلیک کوې. نو چې زه کله په دې باندې کلیک کړم نو دلته به په سیسټم کې زما سره الریډي په هغې پروسس روان شي. نو یو کین اپډیټ دلته به اوس ماته راشي چې یو کین اپډیټ یور پاسورډ ناو اف یو فورګیټ اټ. که ته خپل پاسورډ اپډیټ کول غواړې هغه اپډیټ کړه که چېرته تا هیر کړی. نو فار ایگزامپل زه په اپډیټ پاسورډ باندې کلیک کوم. چې په اپډیټ پاسورډ باندې وکړم نو دلته ماته راغی کریټ ا پاسورډ. فار ایگزامپل دلته زه یو پاسورډ کریټ کوم د خپلې مرضۍ. دا ما کریټ کوم. بیا د هغې دوباره کنفرمیشن دی. د هغې کنفرمیشن به وکړي چې کله ته کنفرمیشن وکړو ځان ته پاسورډ دلته شو کولی هم شي دې ځای کې. په دې به ځان ته پاسورډ شو کړي چې یاره آیا زما دا پاسورډ دواړه سیم دي که نه. که فرض که سیم نه وي نو بیا نه کېږي. نو دلته بیا په سیو پاسورډ باندې بیا کلیک کړي. نو تا ته بیا دلته یو آپشن درکوي چې یو ول سټے ساین ان اینټ ټو دیز ډیوایس آفټر چینجینګ یور پاسورډ. که چېرته ته پاسورډ چینج کړې نو ته غواړې چې زه به دې ډیوایس باندې لاګین پاتې شم. د ډیوایس یو آر آن ناو. دا ډیوایس چې کوم دی دا ستا سره آن دی په څه کې؟ یو ستا سره آن دی په پوکو C75 کې، زما په موبایل کې، یو په ایپل آیفون 15 پرو میکس کې په دې کې آن دی، یو په وی 2022 کې آن دی. په 3 ډیوایسو کې دا آن دی. نو زه به وایم چې یس چینج پاسورډ. نو دې چې زه به دې چې کله کلیک کړم نو دا به خپل پروسس وکړي، براوزنګ به وکړي. د هغې نه بعد به ماته یو میسج راشي چې او یاره تا چې کوم دی پاسورډ چینج کو. اوس چې دی زما سره دا پاسورډ مکمل چینج شو. زه به دې باندې څه چل وکړم کنټینیوس په کلیک کړم په لاسټ کې. چې کله زه په کنټینیوس باندې کلیک کړم نو دلته زما سره خپل جیمیل اکاؤنٹ پراپرلی ریکور شو. او په هغه اکاؤنٹ باندې زه که به جیمیل کلیک کړم نو زما چې څومره انباکس کې کم میسیجز دي نو هغې ته به اوس زه لاړ شم. هغه ایمیل چې کوم دي ما ته چې کوم راغلی دي زما اکاؤنٹ به پراپر اوپن شي. دا تاسو کتلی شئ جي اوس زما اکاؤنٹ بالکل پراپر اوپن شو. کاینډلی
که ویډیو تاسو خوښ شوي نو مخکې او ویډیوز د کتلو لپاره بیل آیکن دباو کړئ، یوټیوب چینل ورسره سبسکرایب کړئ او سمپل ان ایزی انداز کې به زه تاسو ته داسې انفارمیټیو ویډیو راوړم چې د هغې نه تاسو او موږ استفاده والو. تھینک یو سو مچ فار واچینګ.